د ننګرهار په چرګام ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي وایي د پخوا پرتله د مخابراتي شبکو خدمتونه ښه شوي دي. د دې ولسوالۍ اوسېدونکی خان سید وایي د پخوا پرتله مخابراتي چوپړتیاوې ښې شوي او کولی شي له خپلو خپلوانو او ملګرو سره په اسانه اړیکه ونیسي. په تیر کې د مخابراتي شبکو کم فعالیتونه چې وو هغه چې د ډېر ټکني وو او انټرنیټي خدمات چې وو ډېر کمزوري وو او په اوس وخت کې چې د انټرنیټي خدمات چې دي په انشاءالله ډېر پرمخ روان دي او ښهوالی پکې بهتروالی پکې راغلی دی. د پچرګام ولسوالۍ یو بل اوسېدونکی دریا خان بېګ وایي د دې ولسوالۍ په ځینو غرنیزو او لرو پرتو سیمو کې لا هم د مخابراتي شبکو پوښښ کمزوری دی او له اړونده مسؤلینو د مخابراتي خدمتونو د قوي کېدا ترڅنګ د انټرنیټي کڅوړو د بیو د کمولو غوښتنه کوي. موږ د مخابراتو د ریاست نه دا غوښتنه ده چې اوس خو انشاءالله دلته انټرنیټ ستونزې حل دي، خو لا باید نور هم کار وشي چې نور هم ځینې ساحو کې اوس هم کار نه کوي او په بیو کې باید تخفیف راوستل شي. تخفیف بنډلونه ډېر ګران دي. په ورته وخت کې د ننګرهار د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ رئیس مولوي ذبیح الله زکي وایي د پخوا پرتله د انټرنیټي کڅوړو بیې د پام وړ کمې شوي او هڅه کوي چې د ټولو لرو پرتو سیمو اوسېدونکو ته غوره مخابراتي خدمتونه وړاندې کړي. په چرګام او د شینوارو د مومندو طرفه خوا ملاخیل او دغه ساحو دپاره موږ دپاره په لسمه پروژه کې 10 سایټونه منظور شوي دي او 2 سایټونه د منبع واحد نه راکړي دي. نو انشاءالله ولسونو ته موږ ډاډ ورکوو چې لنډو ورځو کې به په هغه 11مه پروژه هغې باندې به هم کار شروع شي او څومره لرې پرتې سیمې چې دي انشاءالله د خدماتو نه به برخمنې شي. د ننګرهار مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ ریاست مسؤلین د دې ولایت په لرو پرتو سیمو کې د یو شمېر نویو سایټونو د فعالېدو خبر ورکوي چې په خبره یې په فعالېدو سره به د لرو پرتو سیمو اوسېدونکو ته غوره مخابراتي خدمتونه برابر شي.